Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Today we will study another topic of hospital and community pharmacy, that is the role of pharmacy in hospital. په hospital کې pharmacy department ته د hospital په professional position کې یو اهم رول حاصل دی. د pharmacy department په hospital کې موږ ته مختلف سرویسز راکوي. فرست نمبر سرویسز په هغې کې موږ سره دی administrative services. په administrative services کې به موږ ته څه ملاویږي؟ plan and coordinate departmental activities. different departments د هغې مختلف activities لکه inpatient department outpatient department نو دا به څوک د دې administrative services څوک ورکوي؟ دا به د hospital pharmacist ورکوي. second number زموږ سره دی develop policies. بل دا چې مختلف قسم د inpatient دپاره د outpatient دپاره د endemic epidemic د دې کنډیشن دپاره مختلف پالیسیز د ډرګ سټوریج د دې ډیفرنٹ اکټیویټیز دپاره به زموږ سره څه کېږي ډیفرنٹ پالیسیز هاسپیټل فارماسیست جوړوي. تھرډ نمبر زموږ سره د پرسنل پرووایډ سپرویژن. بل په پیشنټ ډسپنسینګ ټایم کې او ان پیشنټ ته آوټ پیشنټ ته د هغې دپاره به د هغې ابزرویشن کېږي چې د هغه مینیمایز کړي د سایډ افیکټ ایډورس افیکټ کانټرا انډیکیشن دا ټول هغه under supervision of hospital pharmacist کېږي. بل څلورم نمبر به زموږ سره coordinate administrative need of the pharmacy and therapeutics committee. بل د hospital pharmacist therapeutic committee سره د هغې coordination دی د administration او د therapeutic committee. therapeutic committee چې کوم ده هغه د patient need او د patient follow up دغه شانتي د patient چې کوم ډرګ انټریکشن دی د ډرګ سایډ افیکټ ایډورس افیکټ او د دې سره د ایډمنسټریټیو نیډ چې کوم دی ایډمنسټریشن نو د هاسپیټل فارماسیست په د دې دواړو سره ساتي د هغو کوارډینیشن به ساتي. ډیولپ پراپر انوینټري کنټرول ټیکنیک. بل به دا هغې چې انوینټري کنټرول به د دې سره هغه هم ساتي. انوینټري کنټرول مطلب دا دی چې که موږ وګورو نو زموږ سره د ډرګ سټوریج بیا د ډرګ څومره پراپر څونه پکار دی ډرګ زموږ سره په دې کې څومره په ایرلی منتلی ویکلی څومره پکار دی نو دا به زموږ سره کېږي په څه باندې په انوینټري کنټرول باندې لکه د ډرګ ایکسپایري د ډرګ مینوفیکچرینګ ډیټ او د ډرګ سټوریج کنډیشن هیومیډیټي دا ټوټل چې کوم دی دا به څوک کوي دا به هاسپیټل فارماسیست انډر د سپرویژن اف هاسپیټل فارماسیست کېږي. سیکنډ سرویسز چې زموږ سره کوم دی نو هغه زموږ سره ان پیشنټ سرویسز دي. ان پیشنټ سرویسز مطلب دا دی چې ان پیشنټ سرویسز مونږ پیشنټ ته ورکو په کوم ځای کې به ورکو ان پیشنټ مین چې پیشنټ به ایډمیټي پیشنټ چې کله زموږ سره ایډمیټي نو هغه ته به 24 هاورلی څه کېږي پیشنټ ته به میډیکیشن ورکړی کېږي نو دا به هم انډر د سپرویژن آف سوي انډر د سپرویژن آف هاسپیټل فارماسیست وي. نو په هغې کې فرست نمبر که موږ وګورو نو 24 هاورزلی به پیشنټ ته میډیکیشن پرووایډ کېږي. بل زموږ سره چې کوم ځای کې ټریټمنټ کېږي هغه ایریا انسپیکشن به هم کوي هاسپیټل فارماسیست. بل انویسټیګیشنل یوز آف ډرګ په هغې کې به کوآپریټ کوي. کوآپریشن مطلب دا دی کوم ځای کې چې موږ ډرګ فار دی سایډ افیکټ یا د هغې د ایډورس افیکټ معلومولو دپاره یا د ډرګ انټریکشن معلومولو دپاره نو هغه به څه کوو هغه به هاسپیټل فارماسیست په دې انویسټیګیشن کې به هاسپیټل فارماسیست هغه هیلپ کوي. بل چې کوم دی د پیشنټ میډیکیشن پروفایل به ساتو د پیشنټ ریکارډ د پیشنټ هایپر سینسیټیویټي د پیشنټ فالو اپ د پیشنټ د ډرګ ټوټل مینټیننس چې دی هغه به هم هر هاسپیټل فارماسیست ساتي. بل په هاسپیټل کې به هاسپیټل فارماسیست د نارکوټیک ډسپنسینګ د هغې یوز د هغې کنټرول انوینټري کنټرول به بالکل دا به د هاسپیټل فارمیسي په ذمهوارۍ باندې وي. نو دا زموږ سره وو ان پیشنټ سرویسز. تھرډ نمبر سرویسز چې په هاسپیټل فارمیسي ورکوي هغه زموږ سره څه ورکوي هغې کې زموږ سره آوټ پیشنټ سرویسز دي. آوټ پیشنټ سرویسز که موږ وګورو نو آوټ پیشنټ سرویسز کې فرست نمبر زموږ سره راځي ریویو prescription and dispensing with proper direction of use and outpatient. زموږ سره به د هاسپیټل فارماسیست کم پرسکرپشن چې کېږي د هغې به څه کېږي د هغې به پراپر ډایرکشن پیشنټ آوټ پیشنټ ته مطلب او پی ډي کې پیشنټ راغی نو او پی ډي کې به پیشنټ ته د ډرګ
side effect, adverse effect, drug drug interaction, drug before meal, after meal یا during meal او use of drug up to some days. دا به مکمل پراپر ډایرکشن به هغه ته ورکړی کیږي. بل ډرګ چې کوم ځای کې یوز کیږي فار ایگزامپل زیاتر ایمرجنسي سرویسز کې میډیکیشن نو د هغې به انسپیکشن کوي هاسپټل فارماسیسټ او د پرسکرپشن ریکارډ به ساتي مینټین پرسکرپشن ریکارډ مین چې کله هم پیشنټ ته پرسکرپشن وشي د هغې مکمل ریکارډ چې کوم دی هغه به د هاسپټل فارمیسي په انډر ابزرویشن کې د هاسپټل فارمیسي انډر ابزرویشن به هغه وي. نیکسٹ سروسز چې په هاسپټل کې د هاسپټل فارمیسي دي هغه ډرګ انفارمیشن سروسز دي. ډرګ انفارمیشن سروسز مطلب دا دی چې د ډرګ چې څومره انفارمیشن دي هغه به مینټین ساتل او هغه پرووایډ کول. نو په دې کې فرست نمبر باندې راځي هغه انفارمیشن به مونږ د ډاکټر سره، نرسز، میډیکل اینڈ پیرامیډیکل سټاف او د سټوډنټ او هاوس جاب باندې چې کوم سټاپ دی هغو ټولو ته به مونږ دا انفارمیشن ورکوو. نو دا به څوک ورکوي؟ دا به هاسپټل فارمیسي د هغې په ابزرویشن کې به دا کیږي. بل چې کوم دی د ډرګ انفارمیشن سینټر به وي د هاسپټل فارمیسي سره او دا به مینټین ساتلی کیږي. پریفیر د هاسپټل فارمیسي نیوز لیټر. بل د دې هاسپټل فارمیسي به یو نیوز لیټر وي چې هغه به سرکولیشن کیږي په ډیلی بیس، ویکلی بیس او منتلی بیس باندې او د دې هر یو ډرګ چې کوم دی د دې لیټریچر فایل به وي چې په هغې کې به د هغې انډیکیشن، کانټرا انډیکیشن، ساید افیکټ، ایډورس افیکټ او د هغې سره سره د هغې پاسیبل ډرګ انټر سروسز چې کوم ورکړی کیږي هاسپټل فارمیسي هغه د ایجوکیشن اینڈ ټریننګ سروسز. په ایجوکیشن او ټریننګ سروسز کې ټولو نه اول به زموږ سره کوارډینیشن پروګرام کم چې ګریجویټ یا انډر ګریجویټ سټوډنټ دي هغو ته به ایجوکیشن ورکړی کیږي. بل د هاسپټل د سټاف دپاره چې په هغې کې ډاکټرز، پیرامیډیکس، نرسز او ایل ایچ وي اینڈ ادر سپورټ سټاف د دې دپاره به سیمینار او ایجوکیشن پروګرامونه منعقد کیږي چې په هغو کې به هغو ته مختلف د ډرګ انفارمیشن ورکړی کیږي. او کوم چې زموږ سره نیولی امپلایډ فارمیسي ډپارټمنټ کې پرسنز دي، که هغه ټیکنیشین دي، که هغه ډیګري هولډرز دي، نو هغو ته به څه ورکړی کیږي؟ هغې ته به ټریننګ ورکړی کیږي د څه په باره کې؟ د ډرګ د نیو ګایډلاین په باره کې او د ډرګ د یوز په باره کې د ډیفرنٹ اسپیکټ آف ډرګ په باره کې به هغو ته ټریننګ ورکړی کیږي. چې کوم دي هغه د ډپارټمنټل سروسز. نو ډپارټمنټل سروسز د فارمیسي ډپارټمنټ هغه دا دی چې یو کوارډینیشن اینڈ کنټرول آل ډرګ ډیلیوري اینڈ ډسټریبیوشن سیستم. په هاسپټل کې زموږ سره ان پیشنټ او آؤٹ پیشنټ ډپارټمنټ ته ډسټریبیوشن یا ایمرجنسي ډپارټمنټ ته د ډرګ ډسټریبیوشن نو هغه د پیشنټ په فلو باندې یا په اپیډیمیک انډیمیک کنډیشن باندې تعلق ساتي. نو دا ټول به د کوارډینیشن به څوک ساتي؟ دا به هاسپټل فارمیسي ساتي. لکه ډرګ نیډ ان او آؤٹ فلو. نو د ان او د آؤٹ مطلب چې زموږ سره څومره نیډ دی او څومره ډرګ پیشنټ ته یوز کیږي نو هغه ټول چې کوم دی هغه به هاسپټل فارمیسي د هغې کوارډینیشن ساتي. بل چې کوم دی کنټرول اینڈ ډسپینس کنټرول سبسټانسز. کوم چې زموږ سره نارکوټیک دي دا ډرګ چې کوم دی د دې ډسپینسینګ او د دې یوز د دې چې دی هغه به کنټرول ساتي، هغه به هاسپټل فارماسیسټ ساتي. بل چې کوم دی کنټرول اینڈ ډسپینس انټراوینس فلویډ. څنګه چې نارکوټیک دي دغه شانتې زموږ سره انټراوینس چې کوم دی د هغې به هم کنټرول څوک ساتي؟ هاسپټل فارماسیسټ. کوم سروسز دي په هاسپټل کې هغه زموږ سره دي پرچیز اینڈ انوینټري کنټرول. نو پرچیز اینڈ انوینټري کنټرول یا انوینټري سروسز کنټرول په دې کې فرست نمبر زموږ سره دی پرچیز آل ډرګ. نو هاسپټل فارمیسي به د ټول ډرګس پرچیز کوي. کم ډرګ چې هاسپټل ته پکار وي ډیفرنٹ ډپارټمنټس ته پکار وي هغه ټوټل به دا پرچیز کوي. اوس د پرچیزنګ به څنګه کوي؟ پرچیزنګ به هغه به د هاسپټل فارمیسي د هاسپټل د ډپارټمنټ د هاسپټل د فارمیسي ډپارټمنټ او د ایډمنسټریټیو ډپارټمنټ کم چې د پیپل د سروسز او د پیپل د پیدې دپاره وي نو هغه پرچیز به کوي چې ډرګ
د هغې اپیشنسي د هغې اپیکیسي پوټنسي هم ښه وي او د ډرګ چې کوم ریټ وي چې هغه هم ښه وي. نو دا ډرګ به پرچیز کوي. بل دا به بیا ریسیو کوي، سټوریج هم هاسپټل فارمیسي به ورکوي او بیا به دا سرکولیټ کوي، ډسټریبیوشن به یې هم کوي. واټس ته ایمرجنسي ته کوم ځای چې ډرګ ډسپنسینګ کېږي دا به مکمل هغې ته ډسټریبیوشن به هم کوي. بل د دې انوینټري کنټرول به ساتي. انوینټري کنټرول مطلب د ډرګ مینوفیکچرینګ، د هغې لایسنس، د هغې ایکسپایري ډیټ، د هغې هیومیډیټي، د ډرګ او د بل ډرګ د هغې دپاره د سټوریج او د راډنټس نه. دغه شانتې که تاسو وګورئ نو د ډرګ چا چې دا کم انډسټري چې کم ډرګ جوړ کړی دی د هغې مکمل لایسنس به د هغو سره پروت وي. بل د ډرګ دپاره به مختلف ریویو او ریسرچ کیږي او دا انفارمیشن به سرکولیټ کوي کم چې د دې سره کانسرن پیپل دي په هاسپټل کې. نو په هاسپټل کې د دې سره کانسرن پیپل چې کم دي نو هغه ډاکټرز، پیرامیډیکس، نرسز اینډ ډیفرنٹ سپورټیو سټاف راځي. دا انفارمیشن به ټوټل هغو ته ورکولی کیږي. بل لاست نمبر چې کوم زموږ سره سرویسز دي په هاسپټل کې نو د هاسپټل فارمیسي سرویسز چې دی هغه مینوفیکچرینګ اینډ پیکیجینګ آف ډرګ دی یا پیکیجینګ سرویسز دي. نو هاسپټل فارمیسي چې دی لاست نمبر زموږ سره چې کوم سرویسز په هاسپټل فارمیسي په هاسپټل کې ورکوي هغه مینوفیکچرینګ اینډ پیکیجینګ سرویس دی. نو په پیکیجینګ سرویسز کې هاسپټل فارماسیست چې دی هغه به زموږ سره ایکسټمپورینیس پریپریشن په هاسپټل کې هم جوړوي. ایکسټمپورینیس پریپریشن مطلب دا دی چې کم ډرګز یا د هغې لوشنز یا زموږ سره کریم یا آن د سپاټ یو لوشن پکار دی، یو ډرګ پکار دی، نو هغه ایکسټمپورینیس پریپریشن به کیږي په هاسپټل کې نیډ بیس باندې. بل چې زموږ سره څومره ډرګ پیکینګ دی یا پیکیجینګ دی نو د هر یو ډرګ به پیکینګ پکاري یا د هر ډرګ چې کوم دی هغه په یو پراپر د پیکیجینګ دپاره زموږ سره یو پرایمري پیکیجینګ وي، سیکنډري او ټرشري. نو دا پیکیجینګ چې کوم دی دا ډېر زیات اهم دی، ډېر زیات ضروري دی. یو د لایټ سینسیټیو ډرګ یا مطلب د ډرګ د کانټینر د بریکینګ خطر وي یا مطلب ډرګ زموږ سره د هغې د په هغې باندې د فورس یا د پریشر راتللو سره د هغې د ډرګ د سبسټانس د اکټیو سبسټانس د خرابېدو خطر وي. نو دا ټوټل چې کوم دی دا به هاسپټل فارمیسي کوي.